نړیوال ته خواست کوو چې راځي خپل لرلې سره شریک کړي نست ډېره مننه د ټولو مشرانو په اجازه. نظم دی رښتیا خبره مه کوه، رښتیا خبره مه کوه، سبا خبره مه کوه، زما خبره مه کوه، دا خبره مه کوه، د چا خبره مه کوه، ستا خبره مه کوه، اشنا خبره مه کوه، بیا خبره مه کوه. مینه په جهان کوه، مینه د جانان کوه، مینه د انسان کوه، مینه د خپل ځان کوه، مینه د خپل توان کوه، مینه کې تاوان کوه، مینه د پیزوان کوه، مینه د خزان کوه. دلته زندگی کوه، دلته کې خواري کوه، دلته کې ځواني کوه، دلته کې یاري کوه. ژوند دې وي روان دې وي ځمکه وي اسمان دې وي، ژوند دې وي روان دې وي ځمکه وي اسمان دې وي، سپرلی دې وي باران دې وي، مینه او جانان دې وي، نتکۍ دې وي پیزوان دې وي، هر ځای عاشقان دې وي، ګل او بلبلان دې وي، د مینې کار روان دې وي. یاره بدامني د اوس، دلته ګډوډي د اوس، یو ځای غریبي د اوس، ګرانه زندگی د اوس، ستا ښکلې ځواني د اوس، ما باندې خواري د اوس، دا څومره زیاتي د اوس، ګرانه شاعري د اوس. وینه د انسان توی سوه، وینه ګام پر ګام توی سوه، وینه د افغان توی سوه، وینه د جانان توی سوه، وینه پر میدان توی سوه، وینه د هر ځوان توی سوه، وینه مې ارزان توی سوه، وینه مې د ځان توی سوه. قبول دي خیراتونه سه، قبول دي ټول حجونه سه، قبول دي ډېر منځونه سه، قبول دي زکاتونه سه، قبول دي ډېر نفلونه سه، قبول دي تهجدونه سه، قبول دي ډېر سوالونه سه، قبول دي خپل نیتونه سه. په وینه یې د کام ګټې، حلال وي کې حرام ګټې، سهار وي کې ماښام ګټې، بس ته یې تل مدام ګټې. دا ته یې پر خپل نام ګټې، پر هر ځای بدنام ګټې. ته ځان له خپل مقام ګټې، دا ښه په احترام ګټې. خپل نه کوې پردي کوې، دا ظلم ډېر بیخي کوې. ته چا سره زیاتی کوې، دا څنګه سیالي کوې. د خپل ځان رسوایي کوې، د چا ترجماني کوې، دا څنګه شاعري کوې. نصیبه بس خواري کوې. ډېره مننه. د نصیب مختروال یوه نړۍ مننه.